بسم الله الرحمن الرحيم یو ورور پښتنه کړی دی وای په وتر کې چې کوم تکبیر د دوایو قنوت دی د دې فضیلت څه دی د دې په اړه معلومات راکړه د تاغه ورور د پښتنې په جواب کې باید وایم چې د وتر په اخر رکعت کې یو دعای قنوت دی او بل د تکبیر د دوایو قنوت مخکی ویل چې لاسونه ورسره پورته کیږي دغه تکبیر ځینو علماو واجب بللی دی خو د صحیح قول مطابق دغه تکبیر سنت دی نو نور سنتونه چې کم فضیلت لري د دې هم هغسې فضیلت دی که چیرې چا دغه تکبیر پرېښودی سجده د سهوی نه ورباندې لازمیږي ارد محتار جلد اول صفحه 410 والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته